تعرف انا بختنا ده دلوقتي ده حضرة الشيخ قبول رحمة الله عليه ده تبليغ انداز او ده غير طريقة سوا چې خلق ورته دغه شان جوک پر جوک را روان وو او خپل مذهب پرېښه ده او مسلمانان شو. هغوی کردار، هغوی اخلاق، او هغوی د خدای او خدای رسول محبت قلبته او جوک در جوک هغوی ته راتل. ټولو نه مخکې چې هغوی هندوستان هغه ته هندوستان و برز هغوی ته راغلل خو دې شوق کښې راغلل چې هغوی یو داسې خانواده نه تعلق لري چې هغې اسلام ډېر خدمت کړی دی. هغه خانواده غوث سمدانی، محبوب ربانی، حضرت سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی قدس الله تعالی سره العزیز خاندان سی. هغوی هغوی فرزند پاک حضرت سید عبدالرزاق صاحب اولاد کی څومره چې هغوی بزرگان تېره شوي وو هغه ټول د دین خدمت کړی وو او تبلیغ کړی وو. کله هغوی هغې لاړل افریقا ته لاړل، کله هغوی عراق ته لاړل، کله مصر ته لاړل، کله ایران ته لاړل، کله افغانستان ته لاړل. دا هغه شان دی دوی هماغه عشق کې هماغه جذبه کې هماغه ولله کې هندوستان ته لاړل او ټولو نه مخکې دوی خپل مرشد پاک نیول دپاره کوشش یې وکړو چې داسې یو سړی داسې یو رابر ملو شي چې هغې زیر قیادت زیر رهنمایی هغه هغه ټول سوچ د دین او د اسلام خدمت دپاره ضروري سیزونه دي هغه باندې عملې وکړي. ذوالفقار صاحب د حضرت سید شاه قبول صاحب د سند نه چې را روان شو پنجاب کې هم وخت تېر کړی دی، کشمیر ته هم لاړ دي، پېښور کې دې مستقل سکونت اختیار کړه او روزه اقتصم چې دینو په دغه ځکې دی، د دې څه وجه؟ د دې وجه څنګه چې ما مخکې ستاسو ته هغوی حالات وښوله هغوی ته موږ څه دفاع کو چې خلافت یې ورکړو، کرکل خلافت یې ورکړو. هغه وخت هغوی ته یو عصا مبارک مو ورکړو، هغوی ته وویل چې تاسو لاړ شئ. دا یو کس ډېر مزیدار هغې یو زندگی حالات دي چې هغه څنګه هغوی ته خرکه خلافت ملاو شو، هغه جنگ کې ملاو شوی و، لیکن خیر وقت داسې دی چې دې ته هغه ټول تاسو مخکې نه شي ویلی. بهرکه هغوی ته وویل چې تاسو لاړ شئ، ستاسو ذمه داری دی چې دین اسلام خدمت یې وکړي او تبلیغ یې وکړي. دا آثار مبارک دی کوم ځای چې دا ودرېږي هلته ستاسو منزل مقصود دی. دوی راغلل ملتان ته، راغلل ملتان نه بیا دوی کشمیر ته لاړل، کشمیر نه دوی کوهستان ته لاړل، کوهستان نه بیا دوی هزارې ته راغلل، بیا پنجاب ته راغلل، بیا مانسل ته راغلل او بیا پېښور ته راغلل. کوم ځای چې اوس هغوی آخري آرامګاه دی قدرت خدا چې هغه آسا مبارک دی هلته ودرېدو. ودرېدو مطلب دا دی چې کوم ځای چې دوی هغوی خښتو ودرېدو، دې ځای کې چې هغوی وکړو هغه هلته ودرېدو. هغې خپلو مریدانو ته وویل چې دا هغه منل مقصود دی کوم دپاره ما له مرشد حکم کړی دی او دا هغه خار دی کوم ځای چې اوس د تبدیح په کم وه. دې حساب باندې هغې زالر او پېښور کې تبدیح شروع کړو. او په هغه وخت سره ما خیال دی چې دلته کې د غیر دین والا خلق زیات وو، سکان ډېر وو، هندوان ډېر وو. غیر دین والا خلق نه وو بلکې داسې خلک پیدا شوي وو چې هغوی عقائد کښې فرق راغلی، مسلمانان وو لیکن عقیدې بدل شوې. هغې دپاره ضروري وو چې داسې سړی یو راشي چې هغوی عقائد هم ټیکې وکړي او څومره چې غیر مسلم دي خپل اخلاق سره خپل عمل سره هغې ته ګرویدو وکړي او مسلمان یې وکړي. هغه زمانه کې کوم چې حضرت سید شاه قبول اولیا پېښور تشریف راوستو نور مولیا الله ډېر وو. هغه وجه همدا وو چې دا خطه چې یو ډېر سخت شور زده خطه وو. یو پله خو دا سکانو شور شو، بل پله طائف الملوکی وو، کله دا افغانستان حکومت دې ځای کې راتل هغه والیان راتل هغې حکومت کوله، کله سکان راتل، کله مغلیه خاندان څوک پاتې شوی راتل. هغې وجه سره خلکو ته ډېر سخت
د دین صاحب کې بي يقيني او غيدا پارا امدا شانتي سره بکارو کوم چې خپل اجازه خپل دین طرف تا او اداګي د عقائد او کسي او دې باندې خبرې کو جی لیاقت علی شاه صاحب تاسو تعلق چې کوم دی امدا دې مبارک کورنۍ دې تاسو نو پښتنه چې کوم دا هغه د دې د درگاه عالیا د تعمیر نو او دا د ادارې په شکل کې یعنی چلته جماعت هم وي هلته کې کتب خانه هم وي هلته کې د تبلیغ لپاره هغه حالات هم وي په دې سلسله کې که څه د حکومت منصوبه بندي وي یا څه کار کیدونکی وي که د هغې متعلق لغونې تاسو سیمه چې دي وفرمیم د حضرت شاه قبول اولیا رحمة الله علیه ډېر دینی خدمات دي هغې خپل پوره ژوند کفر سره جهاد کول کې صرف کړی دی موجوده حکومت جناب سید قمر عباس صاحب چې کوم وزیر جیل خانه جات او تخاریو امور وزیر هم دی هغې دا محسوس کړی دی چې اولیا کرامو خدمات دین دپاره اسلام دپاره ډېر زیات دي نو دې سلسله کې هغې یو منصوبه تیاره کړې ده چې پېښور کې چې کوم اولیا کرام مزارات دي هغې تعمیر او مرمت دپاره هغې خپل فنډ نه یو خاص رقم مخصوص کړی دی همدې سلسله کې حضرت شاه قبول اولیا رحمة الله علیه د مزار تعمیر دپاره هم هغې یو فنډ مخصوص کړی و او بیا دا موجوده مزار چې دی دا 250 کاله مخکې د حضرت شاه قبول اولیا رحمة الله علیه مشر زوی حضرت میر مرتضی رحمة الله علیه وخت کې دا تعمیر شوی و نو هغې دا ضرورت محسوس کړه چې دې کې اوس زائرینو دپاره نور سهولتونه هم ضرورت دي او څنګه تاسو فرمیل چې مدرسه او لایبریري او بیا زائرینو عبادت ریاضت دپاره هم ځای پکار دی نو هغې یو فنډ دې دپاره مخصوص کړو نو نهم مارچ دې کال مونږ دا تعمیرونه شروع کړی دی او دا اولنۍ مرحله کې مونږ دا تعمیر انشاءالله دې کال کې به مکملو اور امید دا دی چې موجوده حکومت او جناب قمر عباس صاحب مزید هم بدې سره به مونږ سره تعاون به کوي د دې دا دربار چې دی دا په ډېر یو ګنجان آباد غوندې ځای کې دی نو په دې کې توسیع خو اوس زیات گنجایش ښکاري توسیع گنجایش نشته لیکن دا ده چې مونږ موجوده کم چې زمونږ سره رقبه ده همدې کې مونږ دا زائرینو سهولت دپاره او دین اسلام اشاعت دپاره مزید سهولتونه ورکول دپاره کم مونږ نقشه تیار کړې ده انشاءالله دې کې به گنجایش به پیدا شي صحیح مولانا صاحب د حضرت شاه قبول اولیا رحمة الله